نن به موږ ډسکس کوو ډسټریبیوټیو لا اف ملټیپلیکیشن او اډیشن. نو دا ډیر امپورټنت لا ده د میټریسز د لپاره چې آیا ډسټریبیوټیو لا څه ته وایي. د دې لپاره چې کوم ټو میتھمیټیکل فارمز دي، یو ته موږ رائټ وایو بل ته موږ لیفت وایو، هغه به موږ په ډیټیل سره ډسکس کوو. نو فرست اف آل دلته موږ د ډسټریبیوټیو لا ډیفینیشن لیکل دا د سبټریکشن د لپاره هم راتلی شي، خو هغه کې بیا دلته راځي چې اوور سبټریکشن خو صرف په 9 میتھمیټکس بوک کې صرف دا یو لا زموږ سره ورکړی دا چې اوور ایډیشن. نو ایډیشن د لپاره موږ استعمالو، یعنی دلته به سمپل ایډیشن استعمال شوی، تاسو ګورئ سمپل ایډیشن. او که اوور سبټریکشن نو دلته بیا زموږ سره ماینس وي او دلته به هم ماینس وي، خو زموږ سره په میثس کې صرف ایډیشن دی. نن به موږ ایډیشن متعلق خبره کوو. نو لاس ډیره فارغ ځکه چې دا زموږ سره رائټ دا او دا زموږ سره لیفت دا، نو دواړو باندې به خبره کوو. نو لیکلي مونږه دي چې let A, B and C are three matrices such that A is m by n. زموږ سره د A اډر چې کوم دی دا دی، دغه شان د B اډر چې کوم دی زموږ سره n by phi دی، او د C اډر چې کوم دی زموږ سره n by phi، یعنی د B په شکل باندې دی میټرکس. دن نو زموږ سره چې کوم دا زموږ سره د دې ته موږ وایو رائټ ډسټریبیوټیو لا، او دا لاندې چې کوم د دې ته موږ وایو لیفت ډسټریبیوټیو لا. نو لیفت او رائټ ورته ځکه ویل ته زموږ سره A د رائټ سایډ نه ملټیپلای شوی او C چې کوم دی دا د لیفت سایډ نه ملټیپلای شوی. دلته به موږ اگزامپل صرف رائټ باندې کوو چې تاسو په رائټ باندې پوه شئ. نو A چې کوم دی هم سیم ټو سیم دی، صرف د دې چې کوم لوکیشن دی د ملټیپلیکیشن دلته C ملټیپلای شوی، دلته A ملټیپلای شوی. باقي د دې چې کوم دلته موږ اگزامپل اغسته، نو سیم ټو سیم 2 by 2 میټریسز دي درې وانه. نو دا غي د وجې د دې چې دا انډرسټینډ شنو دا هم بیا د دې انډرسټینډ کول سي ایزی دي. نو دا زموږ سره د ډسټریبیوټیو لا د غي څه ډیفینیشن. اوس راځو په دې باندې اگزامپل کوو. امپورټنت لا دا لیکچر چې کوم دی تر اخره پورې وګورئ، تاسو به په دې باندې پوه شئ. په دې لپاره چې کوم مونږه تیر شوي لیکچر کې کوم پراپرټي ویلې وه چې فرست رو فرست کالم، دغه شان بیا فرست رو سیکنډ کالم، اقا طریقه باندې مونږه سیم ټو سیم دا میټرکس هم ملټیپلای کوو. نو سٹارټ الو د دینه فرست اف آل به چې کوم دی ز A B پلس C کومه لیفت سایډ به کومه چې کوم زموږ سره د لیفت هاند سایډ زموږ سره دا دی، دا به زه سال کوم، دن بیا به زه رائټ سایډ سال کوم، رائټ هاند سایډ. دلته به چې کوم دی دا په 2 سیکشن کې ډیوایډ کوم، یو دلته یو دلته. نو فرست اف آل به زه بریکټ چې کوم دی کوم عمل دی دا به کوم زموږ سره B پلس C دی. نو فرست اف آل به زه B لیکم چې زموږ سره دی 5 3 2 and 4. دن بیا به زه لیکم پلس، بیا به زه لیکم 6 and 2 5 and 1. B and C چې کوم دی زه اډ کوم، نو دینه به ریزلټ راشي. زه ډایرکټ جمع کوم، سپیس زموږ سره لږ کم دی، نو د وجې به زه دا ډایرکټ جمع کوم. 5 and 6 چې تاسو اډ کې دی زموږ سره جی 11. دغه شان 3 and 2 چې اډ کې دی زموږ سره جی 5. کرسپونډینګ ایلیمنټس به اډ کیږي. ایډیشن کې مونږ په دې باندې تفصیل سره خبره کړې وه، خو سپیس زموږ سره کم دی، نو چې کله دا په ایگزام کې راشي نو دا بیا تاسو ډایرکټ نه کوئ. دا چې تاسو اډ کوئ دا به تاسو لیکئ 5 plus 6 and then په نیکسټ سټپ کې بیا تاسو دا جمع کوئ چې هغه نه به 11 راځي. ډایرکټ به دا سټپ نه کوئ، خو زموږ سره د سپیس لږه مسله دی وجې زه ډایرکټ کوم. دغه شان 2 او 5 by 8 چې دینه به زموږ سره شي 7 and بیا زموږ سره 4 and 1 دینه به زموږ سره شي 5. دا زموږ سره هغه B plus C. اوس د دې سره مونږه A ملټیپلای کوو. نو A چې کوم دی زموږ سره دی، زه فرست اف آل A لیکم. A زموږ سره دی 1 2 3 and 4. او دې سره زه B plus C چې کوم مونږ راویستو دا زه لیکم چې زموږ سره دی 11 5 7 and 5. وسه دا به زه اوس ملټیپلای کوم چې کوم مونږه تیر شوي لیکچرز کې ویلو چې فرست رو دغه شان زموږ سره فرست رو فرست کالم، بیا فرست رو سیکنډ کالم، بیا به سیکنډ رو فرست کالم، سیکنډ رو سیکنډ کالم. اقا فارموله به زه یوز کوم. نو دینه به زموږ سره شي A into B plus C. اوس د دینه به مونږه راځي چې 1 ملټیپلای بای 11. نو دینه به زموږ سره شي 11 کم 11 جمع، زه ډایرکټ ملټیپلای کوم. دغه شان بیا به 2 زموږ سره شي 7 ملټیپلای شي، نو دینه به زموږ سره شي 14. نو فرست رو فرست کالم وشو. دغه شان فرست رو سیکنډ کالم، نو 1 او 5 به ملټیپلای شي، دینه زموږ سره شي 5 بیا پلس دغه شان 2 and 5 به ملټیپلای شي، دینه زموږ سره شي 10. دا زموږ سره فرست رو فرست کالم بیا فرست رو سیکنډ کالم ریزلټ راووتو. دغه شان سیکنډ رو فرست کالم، نو 3 and 11 چې ملټیپلای شي دینه زموږ سره شي 33. بیا زموږ سره دی 4 and 7 نو 7 4 28. دغه شان بیا 3 and 5 نو 5 3 15. فرست رو سیکنډ کالم، نو 4 and 5 دینه زموږ سره جی 20. نو دینه زموږ سره آنسر راځي ډایرکټ اډ کوو. 4 and 1 دینه زموږ سره جی 5 and 1 and 1
2 25 بیا زموږ سره دینه راځي 15 دغه شان زموږ سره 8 او 3 دینه زموږ سره راځي 11 او بیا 2 and بیا راځي 61 دغه شان 2 20 او 15 چې 8 کې دینه زموږ سره راځي 5 and 3 دینه زموږ سره راځي 35 نو دا زموږ سره راغی A into B plus C دا زموږ سره راغی left hand side اوس به مونږه سال کو رائټ هند سایډ دا امپورټنٹ لا دا کله نه کله په ام سی کیوز کې هم راځي نو چې کله تاسو لا په دی باندې شارټ کټ اگزامپل ورکړی تاسو ویریفای د ډیسټریبیوټیو لا او تعالی اپشنز درکړي وي نو چې کله ته د دې فرست رو فرست کالم یا د اډر هم چینج کیدای شي هغه به ان شاء الله را روان لیکچر کې به ګریجولی باغې باندې موږ خبره کوو نو په اسانۍ سره راوځي خو چې کله ته دی په بیسیک رولز باندې ته پوهیږي نو رائټ هند سایډ چې کوم دی موږ هغه سال کوو چې هغه زموږ سره دی A B plus A C نو فرست اف آل به موږ چې کوم دی A B ملټیپلای کوو چې A زموږ سره دی یعنی A B نه چې کوم ریزلټ راشي دغه شان A C موږ ملټیپلای کوو هغه نه چې کوم ریزلټ راشي هغه ریزلټ به موږ په خپل منځ کې اډ کوو دین زموږ سره راځي بیا A plus B and A C نو A چې کوم زموږ سره دی 1 2 3 4 1 2 3 and 4 دغه شان زموږ سره B چې کوم دی B زموږ سره دی 5 3 5 3 2 and 4 5 3 2 4 اوس دا موږ ملټیپلای کوو نو ډایرکټ به موږ ملټیپلای کوو فرست رو فرست کالم بیا فرست رو سیکنډ کالم دغه شان سیکنډ رو فرست کالم سیکنډ رو سیکنډ کالم په دغه بیس باندې به موږ دا سال کوو نو زه به ډایرکټ اډ کوم 1 او 5 چې ملټیپلای شي د زموږ سره 5 جمع بیا 2 and 2 چې 8 شي د زموږ سره 4 بیا زموږ سره 1 and 3 چې ملټیپلای شي د زموږ سره 3 بیا پلس بیا 2 and 4 چې 8 شي ملټیپلای شي د زموږ سره 8 زموږ سره فرست رو فرست کالم مو شو بیا فرست رو سیکنډ کالم مونږ کو اوس فرست سیکنډ رو فرست کالم نو سیکنډ رو فرست کالم نو 5 دی نو 5 3 15 جمع بیا 4 او 2 د زموږ سره 8 بیا زموږ سره 3 and 3 نو د زموږ سره 9 پلس بیا 4 and 4 د زموږ سره 16 نو دینه به زموږ سره راشي زه ډایرکټ اډ کوم نو 5 دین زموږ سره 9 دغه شان 3 دین زموږ سره 11 دا چې 8 کې دین زموږ سره 23 دغه شان 9 and 16 دین زموږ سره 25 نو دا زموږ سره راغی A B اوس به مونږه سال کوو AC نو AC چې کوم دی زموږ سره سال کوو د AC فرست اف آل به چې کوم دی مونږه A ولیکو A زموږ سره دی 1 2 3 and 4 دغه شان زموږ سره C چې کوم دی C نمبر زموږ سره دی 6 2 5 and 1 نو دغه شان سیم ټو سیم فارمولا دی چې فرست رو فرست کالم فرست رو سیکنډ کالم سیکنډ رو فرست کالم سیکنډ رو سیکنډ کالم سیم ټو سیم به مونږ هم دغه شان دا مثال کوو ځکه چې 2 by 2 میټریسز دي نو فرست 1 او 6 چې ملټیپلای شي دین زموږ سره 6 بیا 2 and 5 چې ملټیپلای شي دین زموږ سره 10 زه ډایرکټ اډ کوم بیا دغه شان 1 and 2 دین زموږ سره 2 بیا 2 and 1 دین زموږ سره پلس 2 فرست رو فرست کالم مو شو بیا فرست رو سیکنډ کالم مونږ اوس سیکنډ رو فرست کالم نو 3 and 6 دین زموږ سره 18 پلس بیا 4 and 5 دین زموږ سره 20 اوس زموږ سره راځي سیکنډ رو فرست سیکنډ رو سیکنډ کالم نو 3 2 6 جمع بیا 4 and 1 4 اوس دین زموږ سره راځي سانسر اوس اډ کو چې دین زموږ سره سانسر راځي اوس دا به زموږ سره راځي 16 دغه شان دین زموږ سره راځي 4 دین زموږ سره راځي 2 and 8 دین راځي 8 او 3 8 is 38 او دین زموږ سره راځي 10 اوس دا چې زموږ سره کوم راغی دا AC دی اوس به AC او AB موږ په خپل منځ کې اډ کو چې هغه زموږ سره دی AB plus AC اوس ګورو چې د دې ریزلټ سره راځي نو AB چې کوم زموږ سره دی 9 11 بیا 23 بیا 25 او زموږ سره AC چې کوم دی AC زموږ سره دی 16 4 38 and 10 اوس ګورو چې آی د دې ریزلټ سره راځي نو AB equal to plus AC ساری equal to اوس د دې ریزلټ سره راځي ګورو زموږ سره 9 دی او 16 دی نو دا به اوس کرسپونډینګ الیمنٹ موږ اډ کوو نو 9 16 دی زموږ سره 25 اوس ګورو چې فرست الیمنٹ د سره یو شان دی کنه نو ګوره تاسو ګوره فرست الیمنٹ زموږ سره کرسپونډینګ الیمنٹ سیم دی
اوس 11 and 6 دینه زموږ سره راځي دلته زموږ سره 15 ځکه چې 11 او 4 دینه 15 دلته هم 15 دی. سیکنډ ایلیمنٹ چې کوم دی هم زموږ سره راغی. اوس زموږ سره بل 23 and 38 چې موږ اډ کو دینه به زموږ سره راځي 61 راځي به نو 8 and 3 چې اډ کې دینه زموږ سره راځي 11 او بیا 3 and 2 5 او 6 61 دلته هم 61 دی. بل زموږ سره 10 and 25 دینه زموږ سره 5 and دینه زموږ سره 35. نو تھرډ ایلیمنٹ چې کوم دی هم زموږ سره سیم رالو. نو د دې نه پته ولګی را چې کوم زموږ سره ډیسټریبیوټیو لا و چې B پلس C equal to AB پلس AC چې کوم رائټ ډیسټریبیوټیو لا هغه موږ سټیسفای کړل. نو په هغې باندې موږ اگزامپل وکړو. د اگزامپل په ترو باندې هغه سټیسفای شو چې لیفټ اینډ رائټ سایډ زموږ سره څه شو ایکول شو. نو امید ساتم چې په دې لا به تاسو پوه شوي. دغه شان زموږ سره چې کوم سیکنډ لا ده چې هغه زموږ سره لیفټ ډیسټریبیوټیو لا وایي نو هم سیم ټو سیم ده. دلته صرف C ملټیپلای شوی دلته موږ A ملټیپلای کړی نو بالکل سیم ټو سیم ده. د دې چې کوم دی په دې به تاسو اگزامپل وکړئ په خپله ځان نه مغسته شي د کتاب نه مغسته شي هغه بس سال کوي. نو چې کوم ځای کې مسله وه تاسو هغه کې ماته کمنټ سیکشن کې ویلی شئ داسې ډایرکټ SMS هم کولی شئ. نو انشاءالله ستاسو چې څومره پرابلمز دي په میتھمیټکس کې هغه به انشاءالله مونږ په اسانۍ طریقې سره هغه ختمو او انشاءالله تاسو به هم پیدا کیږي او ستاسو چې کوم فرینډز دي هغو سره تاسو دا لیکچر ضرور شیر کړئ انشاءالله هغوی ته به هم پیدا کیږي. نو اجازه غواړم د نوي لیکچر دپاره د خدای په امان.